ته مبارکي وایو زکه دا داسې یو آبادی ده تنها دغه ولایتونه چې ډېر ولایتونه همجواره ولایتونه دو ته به زمینه د کار وروسته پیدا کېږي او په هره برخه کې به اقتصاد رشکوي. دا د افغانستان په سطحه یوه غټه لاسته راوړنه ده. محترمو، دلته تاسې هر څه په سترګو ولیدل، له ابتدا نه تر انتها پورې دا یو جوړ شرکت و. نو ان شاء الله په دې کې خو پوره مصرف شوی دی چې تقریبا د دې هغه سابقه حالات تاسې لیدلي وه، تاسې مشاهده وه چې په دې کې ډېر غټ کار وسو چې تقریبا د دې څخه د 2800 څخه بالا، یعنی په ډم ټرک باندې دې څخه کچرې ووتې چې د دې هغه خپل کیفیت و حیثیت ته راتلل. او بیا د دې بیا رغونه شوې ده چې د تعمیراتو رغونه ده، د ماشینري رغونه ده. نو تقریبا دا در 15 لک ډالرو پورې شاوخوا په دې باندې مصرف شوی دی. دا مصرف په دې باندې شوی دی چې دا ترمیم شوې ده او بعضې بخشونه لا اوس هم تر کار لاندې دي، خو هغه جزئي کارونه، خو هغه اساسي کارونه چې د ماشینانو جوړېدل دي هغه اکثریت فعاله دي، اکثریت په تولید شروع کړی دی. نو وبه ګورو آینده مارکیټ ته به وګورو چې دغه تولیدات د دې سپین زر شرکت پر هغه سابقه حالاتو باندې چې په نوره دنیا کې د دې تقاضا موجوده وه، په داخل د افغانستان په ګوټ ګوټ افغانستان کې د دې تقاضا موجوده وه، خصوصا په سمت شمال کې چې دا ډېر شهرت لري او ډېر لوړ تاریخي حیثیت لري. نو وبه ګورو چې د دې تولیدات انشاءالله مشترک مارکیټ پورې ورسوو، د مارکیټ په توسط به شاید دا جهان ته به ورسوو چې په دنیا کې څوک د دې مختزي وي، انشاءالله هغه دپاره به دا رسیږي. هر باشه سه مدت یک سال میشه که فعالیت به بسیار سرعت تمام در شرکت دولتی سپین زر آغاز گردیده. خوشبختانه امروز شاهد اکثرا تولیدات افتتاحی اکثرا ماشینری خود بودیم که در این بخش دستمال کاغذی و لوری آشپزخانه ما بود، تلکشی های پنبندانه ما بود، صابون سازی بود، بوتل سازی بود و دستگاه جین و پریسی ما همچنان فعال شده که پروسیسی پنبندانه را داره. اینی بخشای بود که امروز خوشبختانه افتتاح شد و تولیدات از این عملا جریان داره. بخیر، بسیار خوشحال هستیم که شرکت دولتی سپین زر فعال شده و زمینه کارم برای مردم این ولایت بیشتر شده و از دولت خوشمندیم که هم شرکت ها را در سر دو سر افغانستان بیشتر بسازه تا زمینه کار برای مردم بیشتر شد. آژانس خبری پژواک، انعکاس دهنده حقایق.